د کندهار مرستیال والی د یو شمیر مسؤلینو په شتون کې له صنعتکارانو سره وکتل. د کندهار مرستیال والی مولوی حیات الله مبارک د کندهار صنایعو مدنو خونې د غونډو په تالار کې د افغانیو د ترویج او بهرنیو اسعارو د بندیز په موخه له یو شمیر صنعتکارانو او سوداګرو سره وکتل. چې پر مهال د علماو شورا مرستیال شیخ مولوی اختر محمد زعفراني، د استخباراتو رئیس مولوی عبدالرشید منیب، د امرالمعروف او نهی عن المنکر رئیس مولوی عبدالحی عمری، د صنعت او سوداګری رئیس قاری حمدالله یعقوب، د زوم په کچه د افغانستان بانک رئیس ملا عبدالصمد منصوري، د اقتصاد رئیس ملا عبدالسلام بریالی، د صنایع او مدن خونې رئیس سید سرور اغا امانی او د دغې خونې اړوند یو شمیر صنعتکارانو شتون درلود. د غونډې په پیل کې د کندهار مرستیال والی مولوی حیات الله مبارک وویل: الحمدلله زموږ نظام پاک سپیشلی او د هیواد پر لویشت حاکم نظام دی، او هم الحمدلله دغه نظام د خاورې او ولس ته وفادار دی. نوموړي زیاته کړه اسلامي امارت په هیواد کې د افغانۍ د ترویج او په بهرنیو اسعارو راکړه ورکړه نور په مطلق بنده کړې او ټاکل سوې موده هم پای ته ورسېده، چې په همدې موخه په میلیاردونو افغانۍ چاپ سوي او په ټولو ولایتونو او ولسوالیو کې ځای پر ځای سوي دي. نو دا د امیر امر دی او یو ملي پروسه ده چې باید ټول یې په تطبیق کې بشپړ مسؤلیت ادا کړو. که په دې کې څوک تخلف کوي نو موږ نه غواړو چې خپل خلکو ته اختار ورکړو یا خلکو سره په سخته لهجه وغږیږو یا د خپل خلکو په وړاندې داسې لهجه استعمال کړو چې هغه مناسب لا هم نه وي، خو د ملي مصالحو په خاطر به اړتیا وي. که څوک تخلف کوي مسؤلیت یې خپل په غاړه دی. او دویم خبره دا چې که په دې کې مغرضې کړی تخریب کوونکي اړخونه لاسونه اوږده کوي، او موږ به انشاءالله د هغو دپاره تیار یو. زموږ ټول امنیتي ځواکونه او قطاعات او ارګانونه به دې ته تیار وي چې د هغه لاسونه په وژو کې قطع کړي، او هیڅ چا ته به اجازه ورنکړو چې زموږ د دې اسلامي او ملي منافعو په وړاندې باندې ودرېږي. ورپسې د کندهار د صنایعو مدنو خونې مسؤل سید محمد سرور اغا امانی او یو شمېر صنعتکارانو دا یو ډېر پر ځای اقدام وباله او وویل په بهرنیو اسعارو راکړه ورکړه تر ټولو ډېر تاوان صنعتکارانو ته رسوي، او دا زموږ هیله او امید و چې په هیواد کې مو په بهرنیو اسعارو راکړه ورکړه بنده سي، چې په خبرې الحمدلله اسلامي امارت دا کار وکړ. نن چې امارت اسلامي راغلی دی الحمدلله ټول شرایط آماده دي. موږ ډېر خوښ یو دغه تېره میاشت کې کوم مکتوب چې بیت المال صادر سو، یعنی تاسو یقین وکړئ دغونه روحیه په خلکو کې پیدا شوې ده چې اوس په ټول افغانستان په صنعتي پارکو کې یوه ولیش مځکه نه پیدا کیږي چې خلک یې رانیسي او دې صنعتکاري ته مخه کړي، ځکه افغاني توکو ته د مسؤلینو توجه شوې ده، ویل سوي دي چې افغاني توکو ته اولیت ورکړي. نو په حقیقت کې که زموږ ټول دوستان دغسې ودرېږي، او موږ لکه تاسو چې مهرباني وکړه د امیر امر واجب دی پر موږ باندې، موږ به اطاعت کوو او انشاءالله کوو، ځکه دا زموږ ګټه ده. دوی ژمنه وکړه چې له دې پروسې څخه به بشپړ ملاتړ کوي، او له دې وروسته به ټول صنعتکاران په خپلو ټولو چارو کې له افغانیو کارولو څخه کار اخلي، او هم به ټوله راکړه ورکړه افغانیو کوي.